په وطن د لګېدلی اور نه خبر د چا لنګ شوی او لیدلی کور نه خبر په ګل وطن کې مې دا سکیږي دا سر روان دي چې په تاریخ کې نو شوی نن هغه روان دي زما وطن کې د بارودو کرونده شورو ده مړی مې خر شو په سرونو یې دنده شورو ده په باجوړ وزیرستان دې زړګې نه خوږیږي اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم دا مشال ٹی وی قدر من کتنکو خپل روح پر قربان عبد الرحمن حمد الله سلامونه نیکې پیرزونه ومني یقینا ډېر خوندور ماحول دی د سیند غاړه ده او شنه غرونه او یو ډېر ښایسته منظر دی او په دغه ښایسته منظر کې یو ښایسته شاعر زما د وړوکوالي زما همزولی زما جیګریار شاهد خان شاهد مې هم په لاس راغلی دی نو څوک چې د هیڅ تعارف محتاج نه دی او یقینا چې بس د ده په تعارف کې مونږ نور څه ویته ښه پېژنئ نو غواړم چې ما ورته په خپل فرمایش باندې یو نظم ویلی دی نو هغه به ستاسو سره یې شریکوو راځئ چې خوندونه ته وایو شاهد خان صاحب هرکلی یاته وایم دا زوړ نظم دی تاسو ډالۍ کوم تاسو غوښتنه کوئ سره جی چې زه هم انسان یم خواهش لرم ارمان لرم زه هم زلمی یم محفل لرم یاران لرم زه هم پښتون یم رباب لرم سیتار لرم زه هم مین یم جانان لرم یار لرم زه هم سینه کې کاڼی نه لرم زړه لرم خو زه په زړه کې د قامی وحدت جذبه لرم زما استا تر منځ یو پرخ دی ښایسته جانانه نن به دا پرخ درته وښایم راځه جانانه دا پتا څه شوي دي چرته ځي او چرته روان خلک په وړاندې باندې تک کړي ته په بیرته روان دا پتا څه شوي دي چرته ځي او چرته روان خلک په وړاندې باندې تک کړي ته په بیرته روان ته شا زلمی یې ننګیالی یې ته پښتون یې روره ته سپین سپېزلی بشارت د سباون یې روره لوی ابدالي شه میرویس خان شه ستر خوشحال جوړ شه د ظلم مخې ته د وسپنو دیوال جوړ شه ته لا لګیا یې د جانان د زلف ول یادوې ته لا لګیا یې سرې پاپۍ او سره منګول یادوې ته په وطن د لګېدلی اوره نه یې خبر د چا ړنګ شوي او لیدلی کوره نه یې خبر په ګل وطن کې مې دا سکیږي دا څه روان دي چې په تاریخ کې نه شوي نن هغه روان دي زما وطن کې د بارودو کرونده شورو ده مړی مې خر شو په سرونو یې دنده شورو ده په باجوړ وزیرستان دې زړګې نه خوږیږي په وینو سور پښتونستان دې زړګې نه خوږیږي زما د سواد د یتیمانو نه ته نه شرمېږي د دې سپینګیرو بوډاګانو نه ته نه شرمېږي د زمانې هر یو ظالم په مونږ یرغل کړی دی چا مې په سواد وزیرستان چا په کابل کړی دی اوس د پردې شاته شورو ده یوه بله لوبه صحیح مقصد دی او کوي را سره سله لوبه سو بې ضمیره مشران ورسره هم مل دي د کرسۍ وږي لیډران ورسره هم مل دي اسلام آباد کې یو کلکه فیصله شوې ده چې رانونی سیدا ځمکه فیصله شوې ده سین یې نیولی او ملګرو غرې هم نیولې په ملکڼ کې شو دېره خیبرې هم نیولې دا د تور مخو لښکرونه سوی هسې ناست دي درانه بوټان او تور مخونه سوی هسې ناست دي دا تشدد او بېعزتیانې اخر څه دپاره په سوچ او فکر پابندیانې اخر څه دپاره مونږ تنګوي د دې دپاره چې دوی تنګ راشي دا خو متل ده چې څوک تنګ راشي په جنګ راشي خو زه اوس پوهه یم شر نه کوم جنګ نه کوم خو چې په سر مې شو جانانه بیا تې څنګ نه کوم زه زاره یم غل نه یم چې وبه تختم زه څه چودري د ګوندل نه یم چې وبه تختم زه ازاره یم غل نه یم چې وبه تختم زه څه چودري د ګوندل نه یم چې وبه تختم زه عبدالی یم زه خوشحال یم توره ډال لرمه زه دین پښتو لرمه زه مری خیال لرمه علي وزیر امیر کلام کاکړ زمان لرمه ادریس باچا منظور پښتین ننګیالی ځوان لرمه زما شمله زما پښتو زما ایمان گوا دے زمکه گوا ده په غیرت زما اسمان گوا دے دغه ارمان به دې په زړه باندې ارمان پاتې شي چې زما نوی څنګه به تا پورې گریوان پاتې شي دغه ارمان به دې په زړه باندې ارمان پاتې شي چې زما نوی څنګه به تا پورې گریوان پاتې شي پښتنو ویښ شه د دې وخت سترګې بدلې ښکاری دا هاغه نه دی په دې مخ سترګې بدلې ښکاری وایي شاید دغه پاپړو لړ پکار دی هر څه چې کیږي د دې خپل ولس ملاتړ پکار دی هر څه چې کیږي د دې خپل ولس ملاتړ پکار دی ډېر زیاته مننه